د فاریاب قیصر ولسوالۍ ځینې اوسیدونکو په کابل کې د بشر حقوقو په کمیسیون کې خپل شکایت ثبت کړ او د بشر حقوقو څخه غوښتنه وکړه چې د نظام الدین قیصر یو پلویانو سرنوشت معلوم شي. نظام الدین قیصر د ولسمشر غنی د لومړي مرسیال عبدالرشید دوستم یو باوري قومندان دی چې د سرطان میاشتې په یولسمه د افغان ځواکونو په میمنی کې ونیول شو او کابل ته انتقال شو. د قیصری ملاتړو په کابل کې د بشر حقوقو کمیسیون د قیصری او د ساتونکو د نامعلوم سرنوشت په خپل شکایت ثبت کړ. دغه راټول شوي اعتراض کوونکي وایي چې د نظام الدین قیصر او د هغوی د پلویانو په اړه دې عدالت تامین شي. دوی وایي که چیرې قیصری مجرم وي باید عدلي او قضایي ارګانونه دې ددې او قیصری ساتونکو قضیه دې وڅېړي. دوی ګواښ وکړ او وایي که چیرې غوښتنو ته یې جدي پاملرنه ونه شي نو یو ځل بیا لرونه پیل کړي. مجھے زنی بچه دارن تمام روز از ما پرسام میکنه به چایم چی شد مادرش پرسام میکنه زنش پرسام میکنه ما میگم که امروز از سوا است روز دوشنبه است روز پنجشنبه است نشان میده انشالله خدا مهربان است با اونه ایش جواب داده نمیتونم دو روز میشه تلفن ما قطع است از شهر میام اونم قطع کرده مانم تلفن آلم تلفن ما قطع است متی است که عدالت کنه به عدالت خواهی آمدید خواست ما به همی است همین کاری که در حق نظام الدین قیصری و عسکرایشون شده غیر ناحق غیر چیز هستن ندارن وقتی اینا رو در اونجا دستگیر کردن اینا میگن که البته میخواین اگر این نفر رو دستگیر کنن دستگیر کنن اولا با اون حقدار میکنن تو میگه خلی سالش دومین شکایت ماست که بعد از ویساران والی در به کمیسیون مستقل بشر افغانستان آمدیم دو ساعت میشه ما در در منتظر هستیم خوشبختانه صدای ما را اینا شنیدن و ما خواستیم که همی عریضه و همی شکایت نامه ای که از طرف معترضین از طرف وارثین شهدا زخمیان و مفقودینی که فعلا در قید حکومت افغانستان به سر میبرن همی شکایت نامه را به جناب مسئول نماینده حقوق بشر افغانستان ما تسلیم میکنیم. امیدوار هستیم که صدای رسای ملت افغانستان و خصوصا مردم فاریاب و ولسوالی قیصر اینا بشنوند. دا په داسې حال کې ده چې څلور ورځې وړاندې د لوی سرنوالۍ په مخ کې د اعتراض په ډول وویل چې د امنیتي ځواکونو لخوا د قیصری او د هغوی ساتونکو سره بد چلند شوی او باید قضیه وڅېړل شي. ولسمشر غني هم څو ورځې وړاندې وویل چې د خلکو هغې ادعاوې به وڅېړي چې د افغان ځواکونو لخوا د قیصری د ساتونکو سره د بد چلند په اړه شوی وي. د بشر حقوقو د خپلواک کمیسیون د شکایتونو ته د رسېدنې مسؤول عبدالودود سیرت د دې اعتراض په منځ کې رسنیو ته وویل چې دوی شکایت پاڼه لاسه کړي او د دې کمیسیون د طرز عمل پر بنسټ به ورته رسیدګي وشي. کمیسیون با درک مسؤلیتشان که هر کس میتونه به کمیسیون مستقل بشر و به نمایندگی ولسوالی قیصر که مردم معزز و شریفشان در پیشروی کمیسیون تشریف آوردن رسما نیر ما تسلیم شدم و اجراعات خود طبق دستورالعمل و صلاحیت و وظایفی که کمیسیون داره برش رسیدگی